let's learn in today's video how to install JDK Java Development Kit. راځو نن ورځ ویډیو کې تاسو ته ښایم چې څنګه کولی شئ تاسو JDK انسټال کړئ. JDK Java Development Kit دا چې د دې باره کې موږ مخکې ویډیوز به جوړه کړې ده، تاسو به هغه هم وګورئ او په دې ویډیو کې درته انسټالیشن ښایم. راځو تاسو به اول په ګوګل کې سرچ کړئ چې Java JDK ډاونلوډ. کله مو چې دا سرچ کړو انټر به وایي پسې دلته تاسو ته راځي دا د اوریکل کمپنۍ ده. په دې اپشن کلیک به وکړئ، په دې لینک باندې تاسو سره اوپن کېږي. کله چې دا اوپن شو تاسو ته د دې لینک هم درکوم په ډسکرپشن کې، په هغه باندې به کلیک وکړئ نو ډایرکټ به تاسو دې ته راوړي. را به شي څه دپاره تاسو دا انسټال کوئ، لینکس دپاره، مک دپاره، مک او ایس چې ده، یا وینډوز دپاره. موږ خو وینډوز دپاره انسټال کوو نو وینډوز آپشن ته به راشو. په دې کې بیا هلته درې اپشن درکوي، یو کمپریس فارم کې ده، یو همداشانتې ساده. تاسو به دغه 64 بیټس چې ده دا به تاسو په دې لینک باندې کلیک کوئ چې 152 MBs کېږي. دې باندې مو چې کله کلیک وکړو نو تاسو سره به ډاونلوډ سٹارټ شي. سٹارټ ډاونلوډ به سٹارټ کړئ. فاست له ډاونلوډ کېدو څخه لږ انتظار کوو چې کله ډاونلوډ شي نو بیا موږ مخته ځو. د JDK ډاونلوډ کېدل د پوره کېدو په حال کې دا ډاونلوډینګ مکمل کېږي. دا 17 JDK 17 دا چې دا تر ټولو لیټسټ ورژن د سپټمبر په 14 تاریخ باندې دا ریلیز شوی ده او د نه مخکې نوري ورژن یو نو وخت تر 1400 پورې راغلی وي چې دا تر ټولو لیټسټ ورژن ده چې د دې کال 2021 د سپټمبر په 16 باندې دا په بازار ته راغلی او ریلیز شوی ده. او دا موږ لیټسټ ورژن انسټال کوو. د دې د انسټالیشن نه پس به بیا موږ انوایرنمنټل فیچ چې دا هغه ورته برابرو او پسې بیا پکې پریکټیکل کار کوو او پروګرامونه پکې لیکو. ډاونلوډ مکمل شو، دې نه پس به زه دا کلوز کړم او را به شو خپل ډاونلوډ فولډر ته چېرته چې زموږ فایل ډاونلوډ کېږي. ډاونلوډ فولډر ته چې راغلی دا د پروګرامز کې دا د JDK په دې رایټ کلیک وکړئ یا ډبل کلیک پې وکړئ، بس صحیح ده. ډبل کلیک پې وکړئ دا به اوپن شي. لږ صبر پورته کوئ چې چېرې ستاسو کمپیوټر سلو وي نو بیا به ډېر زیات لوډینګ کوي. دا یس کوئ. یس کول نه پس تاسو ته به مخکې نور پروسس راځي. دا د پریپیرینګ ټو انسټال پسې به صرف نیکسټ کول دی، بیا نیکسټ کوئ او انسټالیشن روان شو. په دې کې خپله GVM هم انسټال کېږي د JDK سره. مخکې به په اول وختو کې به دا جدا جدا انسټال کول، خو اوس چې دا کله تاسو JDK انسټال کوئ هغه ته انسټال کول ته ضرورت نشته، دا ورسره خپله انسټال کېږي. او بله خبره دا چې موږ کوم کار کوو هغه په د درسونو بیس به نه وي چې تاسو ته یو درس ووایم چې ویریبل څه ته وایي او دا چې څه ته وایي او نورې کیسې. خو موږ به پریکټیکل کار کوو، پروجیکټس به پکې کوو، پروګرامز به پکې جوړو او عملي کار به کوو. کولی شئ که چېرې تاسو عملي کارونه کوئ نو ټول عمر باندې نشئ کولی تاسو یو پروګرامر واوسئ او خپل مشکلات حل کړئ یا مو په پروګرامینګ کې کانسپټ کلیر کړئ. زموږ کار به ټول پرابلمز بیس وي. کوم کویشن چې موږ ته په ایگزامز یونیورسيټي کې راځي یا په ټیوشنو کې یا همداشانتې نور کوم ځای کې موږ ایگزامز ورکوو، که په هر ځای کې وي، په هره سطحه وي، انټرویو بیس هر ځای کې چې وي نو موږ به ټول پریکټیکل کار وي او پریکټیکل کار به کوو، پروګرام به جوړوم او تاسو به پریکټیکل درته ښیم یا نه پس به تاسو پکې هماغه شان کار کوئ. نو دا به تاسو کلوز کړئ. اوس چې دا JDK انسټال شو، اوس دې دپاره فرض سیټ کول دي، انوایرنمنټ فرض سیټ کول دي. د هغه دپاره تاسو راشئ او سرچ بار کې به صرف ولیکئ چې انوایرنمنټ څنګه EN ولیکئ دا تاسو ته راځي. ګوره ایډیټ د سیسټم انوایرنمنټ ویریبلز په دې باندې به کلیک وکړئ. دې به کلیک وکړئ، سمپلی دا به اوپن کړئ او انوایرنمنټ ویریبلز ته به راشئ، په دې به کلیک وکړئ. اوس خو موږ سیسټم ویریبلز برابرو نو راشه فیت نه اول به چې کوم فات دا به ته سلیکټ کړئ او ایډیټ یعنی چې هر یو ته وایي نیو مو ځکه چې دا بیا تا نه سیټ کول غواړي راشه ایډیټ نه پس به راشئ نیو ته او نیو کې چې کوم اوس د دې دپاره به موږ څه کوو، کوم ځای کې چې موږ JDK انسټال کړی ده د هغه فات به ورته را کافي کوو او دلته پیسټ کوو. راپه چې کوم ځای کې تاسو JDK انسټال کړی، ما سی ډرایو کې انسټال کړه نو راځم زه دلته کې سی ډرایو ته
دا زما سی ډرایو شو. سی ډرایو نه پس به موږ راشو پروګرام فایلز کې دا د جاوا فولډر ده. دلته ګورئ یو 16 ورژن دی، یو 17 16 ما مخکې انسټال کړی، یو 17 مې اوس تاسو مخکې ما انسټال کړلو. نو JDK ته به راشئ، دا به اوپن کړئ، بیا بین فولډر حاصل چې کومه ډیټا پرته ده هغه په دې کې وي. نو بره کوم بار چې تاسو ته ښکاري دا بار، دا ګوره هغه زموږ ټول فات پروت ده په دې ځای کې. دې باندې صرف سمپلی کلیک وکړئ او ورس سی ډرایو پروګرام فایلز جاوا فولډر JDK دا او بیا بین فولډر دا به دې نه را کافي کوي. چې دا کافي کړو دلته چې کوم تاسو نیو باندې کلیک کولو بیا دې ځکه سمپلی پیسټ کړئ، دا پیسټ او دا هم اوکې. دا سیټ شوز هوم ویریبل برابرول دي. د هوم ویریبل د سیټ کولو لپاره تاسو راشئ نیو باندې کلیک وکړئ. ګور نو نیو باندې مو چې کلیک وکړو دې ځکه تاسو ولیکئ چې جاوا حروف به ټول غټ وي، کیپیټل لیټرز کې به لیکئ انډرسکور هوم. صحیح شو. اوس چې کوم تاسو پیسټ کړی او فات هغه لینک کاپی کړی هغه دې ځکه پیسټ کړئ، دا دې پیسټ او صرف دا بین فولډر دا به ترنه ختم کړئ. دا سیم تاسو کولی شئ او دا شانتي تاسو کولی شئ چې راشئ واپس خپل فولډر ته مو او داسې کې ګوره زه بین ته راغلی یم، یو سټپ به زه وروسته لاړ شم. دلته چې راغلم یو سټپ وروسته اوس به دلته کلیک کوم، دا به را کاپي کوم. نو یو خبره ده ما ته چې زه به تاسو ته هر څه ساده کوم او ساده به موږ یادو. دا د نه کاپي کوم او دې کې دوباره بیرته پیسټ کوم، دا دې پیسټ او دا پسې اوکې کوي. نو تاسو چې کوم انوایرنمنت فاتو هغه هم سیټ شو، دا هم پسې اوکې کوي. اوس راسو چې کوئ چې زمونږ JDK انسټال شوی ده که نه ده انسټال شوی، جاوا به کار کوي که نه به کوي. نو سمپلی CMD به اوپن کوئ، CMD ولیکه سرچ کې کمانډ پرامپټ دا اوپن شو. دې کې اوس ولیکه چې جاوا هایفن یا ماینس هم ورته ویل کېږي او ورژن به ولیکئ انټر. صبر ورته وکړئ چې دې ماته سوی. وګوره موږ سره جاوا 17 کوم JDK ورژن چې هغه موږ سره انسټال شولو. او دې نه پس که ته غواړې جاوا سی هم کمانډ فرام چې موږ سره کوم کمپایلر ده هغه معلومولی شي هایفن ورژن ته ګورئ انټر 17 جاوا سی 17 JDK ورژن شو. دا هم موږ سره فات موږ سره برابر شو، هر څه موږ سره برابر شو، JDK انسټال شو. اوس به موږ پراکټیکل کار کوو.